د کابل ښار د 15 امنیتي حوزې اړوند د خواجه روا ښارګوټي اوسیدونکي فرشته عمادي د اختر په 15مه ورځ په خپل کور کې د ځان وژنې له امله مړه شوې ده. د نوموړې د کورنۍ غړي وایي فرشته عمادي د ذهني ستونزو او د رواني فشارونو له امله په خپل کور کې ځان زندې کړی او ژوند یې پای ته رسولی دی. د فرشته عمادي خاوند وایس عمادي هندوکوش غږ ته وویل چې د مېرمنې د مړینې په تړاو په ټولنیزو رسنیو او ځینو بهرنیو رسنیو کې خپرې شوې دعوې ناسمې او بې بنسټه دي. د هغه په وینا نوموړې په کومه وسلواله پیښه کې نه ده وژل شوې بلکې خپله یې ځان وژنه کړې ده. نام وایس عمادی هستم، شوهر فرشته عمادی هستم. یک حادثه که رخ داد، البته که در سوشال میدیای نشر شد که به قتل رسیده، ای به قتل نرسیده. خوشبختانه امارات اسلامی به موقع رسید، بررسی کردن، از 3 ارگان بودن، آمدن خانم ما بردن به تبادلی. ما منتظر تبادلی هستیم، اما ایره ما با وضاحت گفته میتونم که قتل صورت نگرفته و ما سر کسی اعدام ندارم. هر مشکلی که بوده دقیق از خودشان بوده. گویا که امارات اسلامی را به قتل رسانده، این را ما بسیار به مو واضح رد میکنم که اتو یک گپ صورت نگرفته. اتو برتان بگویم شاید امکان داره که مثلا یک دیپریشن برشان پیدا شده باشه که خدا به خود کشته. هغه ټینګار کړی چې د پیښې په اړه د افغان حکومت د امنیتي ځواکونو د لاس لرلو ادعاوې حقیقت نه لري او کورنۍ دا ډول څرګندونې په کلکه ردوي. په ورته مهال د سیمې وکیل احمد صدیق ایوبي او د بلاک چوکیدار مطیع الله هم وویل چې فرشته عمادي د اختر د 15مې ورځې په سهار د ځان وژنې اقدام کړی او خپل ژوند یې په خپله پای ته رسولی دی. نام احمد صدیق ایوبی است، وکیل گذر 29 شهرک خواجه رواش هستم. روز 5 بر ما از طرف وکیل صاحب بلاک 26 زنگ آمد که یک خانم خود به دار آویخته. من تا اینجا آمدم، برای حوزه پلیس هم زنگ زدم، حوزه استخبارات هم زنگ زدم. قاضی صاحب عزت تماس گرفتم که یک خانم خود به دار آویخته، باز آدرس گرفتن. ما وقتی که آمدم همراه ما مجاهدین یک جای آمدن، باز بالا رفتیم، از استخبارات هم آمدن، از اوزام آمدن، باز اونا تیم بررسی را خواستن. بعداً باز جسد بردن، بعد از تحقیقات جسد بردن به طب عدلی. من خبر دارم که این خانم چند وقت پیش توسط شوهرش بر من تماس گرفته شد، میخواستن در یکی از مؤسسات خارجی کار کنن، اما اسنادایش هم امضا کردم و اونا خودشان به دار آویختن. بلخوا د وایس عمادي او همکار له رسنیو او د ټولنیزو شبکو له کارونکو غوښتل چې د پیښې تر بشپړې څېړنې وړاندې له اټکلونو او ناسمو قضاوتونو ډډه وکړي او اجازه ورکړي چې اړوند ادارې خپلې قانوني څېړنې بشپړې کړي. اولین شاهد زه ولم که دلته زوی راغی مکتب ته شپږو نه 40 دقیقې تېرې ولې مکتب ته تله. زوی او لور یې مکتب ته چې لاړم، ما ورته ویل مکتب نن رخصت ده مه ځئ. وای نه موږ ځو بیرته چې رالو هغه رخصت و بیرته راځو. ما ځئ صحیح ده، خو 8 بجې دي. ما ساعت وګوره شل کم 7 بجې دي. وای نه موږ ځو. چې لاړم بیرته چې 12 بجې راغله، دا خور یې تللې وله هلته سیمسارۍ ته تللې وله. دا ورور یې چې راغی دروازه چې وازئ چې ګوره مور یې اویزان ده. مور ته یې ویلې چې کتې ما چی میکنی، شوخي میکنی. چې تللی و مور یې چې هغه کتې خوځولې وله چې هغه و تللی و اشپزخانې ته تللی و، چاقوي رااخیستې او خپله مور د پاسه نه هغه راکوزه کړې وله. مور د پاسه نه راکوزه کړې وله، بیا یې کاکا ته زنګ وهلی و 13 ویله. هلته کاکا هم راغی، بابا هم راغی. هتې لاړه پاسه وخته. زه لاړم هغه بل تاکاو ته لاړم. وکیل ما ته زنګ را، وکیل د دې بلاک. وایي چېرته یې؟ ما له بلاک یم. وایي ته لاړ شه دا 15 اپارتمان کې څه خبره ده؟ ما له هېڅ خبره نشته وکیل صاحب. وایي نه ته جګ شه چې ما ته وایي زنګ راغی. چې پاس سره جګ شولم، دا لیس کې مې غوږ ونیو، هېڅ خبره نه وله. هغه کې مې غوږ ونیو، هېڅ خبره نه. وایي ډب ډب یې کړه چې ما ته وایي زنګ یې راووهه. چې زنګ مې دغه مې کړ، هغه یې راووته، خو سر یې راووته. مالاجي صاحب خیرت هسته؟ وایي نه تو زن انجینر صاحب خود آویزان کرده او اوضاع را خبر کن. بیرته راکوز شوم، وکیل صاحب ته مې زنګ ووهم، همدغسې
مسواکي ویل زه حوزې ته ځم بیا ما کنټرول منطقوي ته استخباراتو ته دوته غونډو ته مې زنګ ووهه بیا راغله بیا چې هغوی راغله هغوی طب عدلي ته زنګ وواهه طب عدلي راغله فرشته مادي په کابل کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی دفتر یا یونما کارکونکې وه. د هغې کورنۍ وایي چې نوموړې له څه مودې راهیسې له رواني او ذهني فشارونو سره مخ وه او د ځان وژنې اصلي لامل هم همدغه ستونزه ګڼي. سر له دې ځینو مغرضو رسنیو او ادرسونو هڅه کړې وه چې دا پیښه په ناسم ډول تعبیر او داسې وانګیري چې ګواکې نوموړې د حکومتي ځواکونو له لوري وژل شوې ده، خو د کورنۍ او د سیمې د مسؤلو کسانو د څرګندونو له مخې دا ادعاوې له حقیقت سره هیڅ تړاو نه لري.